رنگ دیم خسته شوی دی خو کاپی چینجز در کرا غلی واپس هغه ماحول ته لاړ نشی ټیک نه نه ان شاء الله ولی بزو هغه ماحول ته بدل تم هم زیدار علاج او خدا غو شنو ولی بزو دلته نه خو په خوشاله زی کنه دلته خو ست نه نه خو په خوشاله باندې ست تکلیف هم نشته خو په خوشاله باندې څنګه چې دوی وچ میاش پتا سو کنه دې ساتي نو ان شاء الله چې دی وګ مونږ به ساتو او سیروزه مې روزه به په ولګو سټ پښه وي ګیرم پرې خې ما واو واو اوس خو ته لاش او سیروزه به په ولګو شروع په نامه در رب ذل جلال چې ډیر بخون کې او غیرتی بچا دی قدرمنو کتونکو ریئل لایف ډرګ سنټر شیرګړ شاه زمان خلا کې موجود یم د نن نه یو دوه میاشتې سره پاسه دوه میاشتې مخکې یو مرګری چې علی شاه نومې دی شاته ناست دی دغه په نشه کې ککړو کور والې هم ډېر سخت پریشان و هغه غریب په خپله هم خفه و خو چې په دې بیماری را واوړې نو دې نه اوښتل بې لږ ګرانې نو هغه به یوسف خان مونږ را وغوښتو چې یاره دا ملګری به تاسو چتوي دی به ټریټ کوئ نو الحمدلله هغه نن ټیک دی مکمل اوکې دی بیخي یوسف خان زمسار رابطه وشو چې یاره سړی به څنګه وي هغه ویل چې مکمل اوکې دی بس مور د پلار ته ووایي چې راشي او سړی ډسچارج کړو نن به ډسچارج کېږي کور ته به ځي اختر یم دلته رالی علی شاه سمن دوه درې خبرې کوو پلار سره مې یوسف خان سره مختصر شانت یو څو خبرې کوو دغه والي سره یو آګاهي میسج هم تاسو درکړو چې په خپلو بچیانو باندې نظر ساتئ لکه ما وړاندې پروګرام کې لی بچي صرف راوړل نه دي تربیت نه دي دا ډېر ګران کاري په نن سبا وخت کې نه دی دومره خاماران دي والله چې بچی درته نه پرېږدي هغه که د نشې په شکل کې نشیان دي هغوی د خپل بچی اخلي هغه که د موټرسایکل په شکل کې دی موټرسایکل یو مشر خبره وکړه په لاره مې پروګرام کوو موټرسایکلو والي سره دا موټرسایکل غستل ځان له پلاک روپې کې سړی موټرسایکل وای دا خپل مرګ واغستو که ویلینګ کې نخرې کې په موټرسایکل نو دا خپل ژوند ته خپل تبا کې نو د نن سبا حالاتو کې د بچی تربیت کول ډیر ګران دي خو مور او پلار له پکار دي چې هغه شانیو کې څنګه پکاري ګینې په ورځ د قیامت به والله چې الله د دغه بچی په سر کې رانیسي علی شاه دا راته ووایه څنګه خې جوړ خیر دی شکر دی امن دی دلته څومره وخت یاره دلته مې سدوه میاشتې او پنځلس ورځې وشوي اوس ټیکې مکمل ماشاءالله بس خبره مبارک بیا هم در مبارک خدای دې وبخښه خدای دې وبخښه رنگ دې خسته شوی دی خو کاپی چینجز در کې راغلی واپس هغه ماحول ته لاړ نشي ټیک نه نه انشاءالله ولې بزو هغه ماحول ته بس دلته هم زیدار علاج او خدا غو شنو ولې بزو دلته نه خو په خوشحالۍ ځي کنه دلته خو ست نه نه خو په خوشحالۍ باندې ست تکلیف هم نشته خو په خوشحالۍ باندې نور چې کوم نشه کې ککړ خلک دي یاره ستا ملګري یا علاقه کې دي په چم ګاونډ کې دي په دې ټوله پښتونخوا کې دي هغوی ته بس یاره بس هغوی ته دا پیغام کوم چې ړومبې کو لکه دا نشه پرې هودی شي په خپله باندې کوشش کولی شي خو صحیح ده کو نشي کولی نو لکه دې هسپتال یا بل هسپتال نو بس ځان دې ورسوي که نه په وخت باندې موږ څه وعده کوي چې بیا به نه کوي نه نه انشاءالله وعده میره بس توبه میره بس دومره خواري را سره دوی وکړه دومره علاج لکه د هغې وکړو د هغې باوجود چې زه نشه کوم نو بیا خو خواري بسته ښه خبره نه ده کور ته ځي لکه سړی چې د بار نه روانې چېرته پنډۍ اکثر موږ پښتانه لاړ شو مزدوري له دوه درې میاشتې پس کور ته ډېر خوشحاله په تادۍ بس لار کې هر څه مخې لور خوا کېږه ته به ما هغه شان سور کړې ښه خوشحاله یم شکر دی من ښه برابر یم مور به ویني پلار دل راغلي رو راغلي هغه ماشومه بچنګي دي دا به ویني کور والے به دي مين نسور کی کنه خو خوشاله يم شکر دی او پدیم خوشاله يم چې په وخت باندې علاج وشو بس را باندې کوي ان شاء الله ان شاء الله بیا باندې کوم دا دای والد سپ دی او دای سپ خان دی نو دوی سره دوه درې خبرې کوم کاکا جی دا راته وایا هغه ورځ تاسو ډیر زیات خپوي مونږ چې درلو دائم را وستو لیشا او به دا دوه میاشتې منځ کې وته سره پاسه سره ټیک دی اوس به بوزي کوړتا نو سوای په دې دومره وخت کې د جدایم تاسو سره لوبل ټیک دی نو دې بار کې سوای نو بس دا خو د دوی ډیره مهرباني ده دا خو د کچې هغه سره وخ چاله ورکی او موهار بس دوی مونږ له موهار راکو تیار او دې اوس مونږ بوزو بس دا دوی ډیره مهرباني ده اوس تاسو باندې زمواري شو دوی د وګونو زمواري تاسو وګی ته دروړي نو ان شاء الله دا زمواري په صحیح طریقه وکړي چې دی واپس تاسو ان شاء الله دا به مونږ پوره کوو د پسې به مونږ ګرځو کوشش په ور پسې کوو او د خپل نظر لاندې به ساتو کنه څنګه چې دوی وچ میاش پتا سو کنه دی ساتي نو ان شاء الله چې دی به مونږ به ساتو او سیروزه مې روزه به په ولګو سټ پښه وي ګیرم پرې خې ما واو واو اوس خو ته لاشو او سیروزه به په ولګو یوسف خان دار ته وایا علی شاه خو خبره ما ته سانه کړل مونږ هم لکه دغه مین خبره کوو کنه دلته خو د وخت یې کو پابندی تیر کړل سختی تیر کړل کنه اوس مین ذمہ داری د دوی ده
خو فرض که دوی سره هغه شان ذمہداری خپل سر ته ورسوله نو زمونږ د مهنت او د دې الګ د سخت د غره وړي کنه دوی صدقه و نه کنه بیا هغه سن سیستمي تاسو ډیر ګورئ کنه خلک علاجونه وکي او دوباره چې کوم نه پې نشه باندې ورځي دا خاص کر دی مور خپل لم دغه پکار دی خپل غیرت کړي خو چې دوی بیا شان نگرانی وکي چې زمونږ د مهنت او د سخت چې کوم نه دا فزول لاړ نشي او جی او نو زمونږ دغه کتون کو ته خپل نمبر مو وایو پیر بیا تاسو نمبر چې دی مر پروگرام کې نمبر مو ته وایو نور چې څومره خلک دی هغه ته میسج څور کوي دغه والدین خو دغه رابطې نمبر 03 ویکتاری استریس لاک نمبر دی تل نار سیدا او دا میسج دی چې په خپل کشران باندې نظر ثانی کوي او خاص کر تاسو وختي دی خبر دی ویلینګ دا وکړه دی ویلینګ دا د منشيات دا یو څه دی وسو دا مو یو نشاره ډیر خلک مو تاسو کمپلینټ کوي زموږ لکه بچی چې کوم دی هغه زموږه تابعداري نه کوي غلطی کوي یا مطلب گیمونه باندې راوړي دی پبجی دا گیمونه یو مندي کنه نو دا مو قسم یو نشاره زموږ دا میسج دی چې خپل کشران باندې خپل نظر بالکل 24 غنټه ساتي نه لا بچی کونی په دویوم لا مطلب کړيږي او کورواله به ټول کړيږي او جی کتونکو بس اخیری دغه خبره کوم چې بیا خپل بچی باندې ښه نظر وساتئ چې په ورځ د قیامت ستاسو الله ته مغاړه بند نه او دغه بچی ستانه که بیلاری شو دی به کله په خبرت پوه شي وخت به تیر به تاسو نه د خاورو سلې بدر باندې ولاړ موږ اکثره وړو د بچونه به ویره پلار را باندې خیال نه ساتو کو زنه پیدم د ما مشرور او زما پلار او زما مور دوی دې به ما نظر ساتل ډیر بچی داسي کنه چې بیلاری شوی په تیر عمر غویل به ارمان ورشي چې کم سم کړی په غستومانه په هغه وخت پسې خپې خو تو کلی لاړې خپل له به واپس نه راځي په خپل بچو نظر ثانی وساتي د ما خام مسخوتن مون نه پس پسې گیټ بندوي د کور نه بار م پرې دی د ما شری شرم خان تاسو نوړي او داس یو ماحول ته تاسو نوړي چې هغه بچي به ستاسو په لاس نه راځي هغه بچي به ستاسو په لاس نه راځي به ستاسو ته ټوپک تمنچم نشي ستاسو شرم ختمي او په معاشره کې پاغه کې به د عالم قدرې نه پکې د مولا نه پکې د سپینرو به قدرې د کلی د مشر د کشر تمیز پکې نه یو بس هر چا سپه به تمیزي دا غجونی او جونې به دغه چې به د تیرو په لور رواني اخیری چې ته یا په لار کوسه کې یا په ایران کې یا په پټی کې مونږ روتي نو دا ستاسو د پاره یو زنده مثال دی چې د خپل بچو خبر ورې شو کې چې د مرګ نه پس تاسو دغه بچي تاسو په خوټو کې یاد کې دا نه چې زما مور خپل دی خدای تبه برباد کې د ما اسلای نه کړې زما پرورش کې کمې کړې زما جون دغه د لاسه تباده نو خیال کوي په خپل بچو اخیره پوری خپل کوربه جلال صافي او کیمرامن تلاوت شاله اجازه ترې خاده باد او بریالي وسه الله